یو تبلیغی جماعت ته چې د ډېر اطمینان پکې دی او بیغم لکه د ملنګانو غوندې په لارم ګرځي او د ملنګانو غوندې روان مې یو اریان تیر ورځو کې شبقدر نه راتلم یو درې لکان ناشتي بسترې ورسره زه ورته ودرېدم هلکه څه کوئ وی جی جمعه شپه ده شبې جمعې ته مرکز ته ځو زلمی ښایسته هلکان ملکی نی دی موټر کې وینه نه چې سوزکیه براشي ملکی نه بس کې مینول په لاره مې تی پوښتنې کولې چلکه تاسو په دې عمر کې خدا دی هلکانو خدا عمر د دین ما تل مولانا صاحب زمونږ جماعت ته یو تبلیغی جماعت راغلی و د امریکې هلکان د امریکې هغې په انګریزۍ کې یو سپیچ وکړو او دا ټکی یې وویلو چې که څوک د ډېر اطمینان غواړي په زندګۍ کې نو هغه په اسلام کې دی وی والله دا یو کالو شو چې مونږ په دې تبلیغ کې لګېدلي یو مولانا صاحب نم په روټۍ پروا شته نم په جامه شته نم په پیسو شته په هېڅ هم پروا نشته خو که 24 ګنټې تصور مې نو د الله وي او د دې وي چې دا مسلمان د دوزخ نه بچ هلکان ماته و نو نیغ مې راوسته تبلیغي مرکز ته مې ورننه ایسته هلته مې کوس کړو زه تېرا یو اطمینان دړه چې دی په دې ډله کې دی هغه ډله کې اطمینان نشته چې ته د لیډرۍ شوقي ته د ممبرۍ شوقي ته د وزارت شوقي ته د اقتدار شوقي ته د مفادو شوقي ته د ټیکو شوقي هیڅ اطمینان نشته